It's 7:30. د سنټنس مطلب دا دی چې دا 9:30 بجې دي. اوس ګوره د همدې یو سنټنس په ذریعه سره په مدد سره تاسو ډېرې سنټنسز جوړولی شئ، په خپله جملې جوړولی شئ، او هم د همدې یو سنټنس په مدد سره تاسو خلکو ته په انګلیش کې ټایم ویلی شئ، د ټایم وضاحت کولی شئ چې آیا اوس څه ټایم دی. نو دې سنټنس مطلب څه دی؟ It's 7:30 یعنی 9:30 بجې دي. که ته چېرته چاته داسې ویل غواړې چې پوره 9 بجې دي، بیا به ورته داسې وایې It's 7 o'clock. کله چې پکې تاسو o'clock واورېدو که نه، نو د دې مطلب دا دی چې پوره 9 بجې دي یا 8 بجې دي یا 9، او بیا تاسو ته پته لګي، تاسو خلکو ته ویلی هم شئ. که چېرته تاسو داسې وایې چې پاوباندې 9 بجې دي، بیا به څه وایې؟ بیا به داسې وایې It's 7:15. د دې مطلب دا دی چې پاوباندې 9 بجې دي. د after په ځای باندې تاسو past هم ویلی شئ، لکه داسې هم ویلی شئ It's 7:15. پاوباندې 9 بجې دي. که چېرته تاسو چاته داسې ویل غواړئ چې پاوکم 9 بجې دي، بیا به څه کوئ؟ بیا به صرف داسې وکئ، که past راغلی و که after راغلی و، د دې په ځای باندې به 2 ولګوئ، لکه داسې به شي It's 6:45. پاوکم دی چې 2 ورکې راغی که نه، نو بیا د دې مطلب شو چې پاوکم 9 بجې دي. که 8 وي بیا به 8 بجې، او که 9 وي بیا به 9 بجې. که چېرته تاسو چاته داسې ویل غواړئ چې 9:30 بجې دي، بیا به ورته څنګه وایئ؟ بیا به ورته داسې وایئ It's 7:30. 9:30 بجې دي. چې کم وي بیا به 2 استعمالوئ، لکه 10 کم، 20 کم، 25 کم، بیا به څه استعمالوئ؟ 2 به استعمالوئ. او چې څو بجې وي هغې ته به اشاره کې، هغه به ورسره وایئ. او چې زیاتې بیا به past استعمالوئ یا به after استعمالوئ، لکه 15 باندې، 10 باندې، 20 باندې، 25 باندې. د دې لپاره به یا past استعمالوئ یا به after استعمالوئ. لکه فار ایگزامپل ګوره It's 10:07. 10 کم 9 بجې دي. 2 ورکې راغی، نو د 2 مطلب دا دی چې دا کمې دي، دومره ورته پاتې دي. او که چېرته تاسو داسې ویل غواړئ چې 10 باندې 9 بجې دي، بیا به څنګه وایئ؟ بیا وایئ It's 10:07. یعنی 10 باندې 9 بجې دي. اوس ما چې تاسو ته څنګه ویل چې د یو سنټنس په ذریعه سره تاسو خلکو ته په انګلیش کې ټایم ښودلی شئ چې یاره څه ټایم دی، به څنګه کوئ؟ د دې لپاره به تاسو خپل ذهن استعمالوئ. د 7 په ځای باندې تاسو 8، 9، 10 چې څه ستاسو خوښوي، کم ټایم وي هغه لیکلی شئ. همدغه شان د 10 کم په ځای باندې تاسو 20 کم ویلی شئ، 20 ویلی شئ، یا د 10 په ځای باندې تاسو 25 ویلی شئ، 25 کم. د دې لپاره به تاسو د خپل ذهن نه کار اخلئ، کم ټایم چې وي بس د دې په ځای باندې ورکې هغه وایئ، او ستاسو کاته کلیر. یو بل ډېر اهم ورډ یې ورکې استعمال کو، کله چې هغه ښځه خپلې لور ته اواز کوي، نو هغه لور ورته څه وایي؟ کامینګ. د کامینګ مطلب دا دی چې در روان یم. که چېرته تاسو چا سره په موبایل باندې خبرې کوئ، څوک درته آواز وکړي، ګیټ درته ووایي، دروازه، او تاسو ورته په انګلیش کې داسې ویل غواړئ چې بس دا دی در روان یم، درغلم، که په موبایل یو که په هر څه، نو بس صرف ورته داسې ویلی شئ کامینګ. لوک ایټ دیس. تاسو یو څیز ته اشاره کوئ او چاته ویل غواړئ چې دا وګورئ، نو بیا ورته داسې ویلی شئ لوک ایټ دیس. چې نږدې وي در سره لوک ایټ دیس، چې د یو څیز طرف ته اشاره کوي او درنه ډېر لرې وي یا لږ لرې وي، پروا نه کوي، خو د لرې دپاره دیټ. لوک ایټ دیټ. سی یو اراؤنډ. دا ورکې یو ډېر اهم سنټنس استعمال کو، او د دې مطلب اوس څه دی؟ د دې مطلب دی ګوډ بای. لکه کله چې تاسو ستاسو نه څوک ځي یا تاسو چا نه ځئ رخصتېږئ ته، نو ورته ویلی شي ګوډ بای. داسې هم ورته ویلی شي سی یو اراؤنډ. خو دا ګوډ بای چې دی دا فارمل دی، او دا سی یو اراؤنډ چې کوم دی دا تاسو خپلو ملګرو سره استعمالولی شئ، داسې کسانو سره استعمالولی شئ چې هغوی سره ستاسو ګپ وي. نور د دواړو یو مطلب دی د الله په امان. I haven't got time. نن سبا خو هر چا سره ټایم نه وي، په دې وجه باندې دا سنټنس به هم ستاسو ډېر زیات په کار راشي. د I haven't got time څه مطلب دی؟ چې ما سره ټایم نشته، زه اوسګار نه یم. صحیح ده؟ د دې دا مطلب دی. I haven't دا تاسو داسې هم ویلی شئ I have not got time. Can I have a word please؟ د دې اوس څه مطلب دی؟ دا هم یو اهم سنټنس دی. د دې مطلب دا دی چې آیا زه تاته یو خبره کولی شم؟ کله چې ستاسو چا سره څه کار وي، بل چا سره خبره کوي، یا کوي ورسره یا نه کوي ورسره، خو تاسو ورته داسې ویل غواړئ آیا یو خبره درته کولی شم؟ یو منټ ماته راکړه، مهرباني وکړه، زما در سره لږ ضروري کار دی. نو په دې ټایم کې ورته تاسو دا سنټنس ویلی شئ
can I have a word please. او کله چې ورته هغه هلک ووایي چې ما ته د اسسټنټ د مرستیال ضرورت دی. د اسسټنټ مطلب څه دی؟ مرستیال. Cloe is away. Geeta is on holiday. ګوره دا هم یو ډېر ښکلی سنټنس دی. د دې اوس مطلب څه دی؟ Cloe is away. د دې مطلب دا دی Cloe لرې دی. Geeta is on holiday. او بل طرف ته گیتا په چوټۍ ده. د holiday مطلب دی چوټي، د away مطلب دی لرې. د همدې سنټنس په ځای باندې تاسو داسې هم ویلی شئ صادق is away. صادق لرې دی. فرهاد is on holiday. فرهاد په چوټۍ دی. اوس به څه کوو؟ څوک به زموږ دا کار کوي؟ That's an idea. د دې مطلب دا دی چې دا یو ډېره ښکلې آیډیا ده، یو ښکلی سوچ دی، یو ډېره ښه خبره دې وکړه. ستاسو مخکې تاسو څوک یو تجویز درکړي، یو آیډیا درکړي، د یو څیز په باره کې درته یو ښه خبره وکړي چې یاره ته باید داسې وکړه یا زه باید داسې وکړم، یو آیډیا درکړي که نه، نو په انګلیش کې ورته تاسو داسې ویلی شئ That's an idea. دا خو ډېره ښکلې آیډیا ده. Clear off. د ویډیو په اینډ کې د ټولو نه یو ښکلی فرایزل ورب استعمال شو. Clear off. د clear off مطلب دی go away. اوس د go away څه مطلب دی؟ د go away مطلب دا دی لکه کله چې موږ چاته په پښتو کې وایو چې ځه ورک شه، نو تاسو ورته په انګلیش کې داسې ویلی شئ clear off یا go away. زه امید کوم چې دغه ډېرې مفیدې سنټنسز جملې به ستاسو خوښې شوي وي. که چېرته تاسو دا په خپل کنورسیشن کې استعمال کړئ خلکو سره په خبرو اترو کې، نو هغوی به پرې حیران هم شي او دې سره سره به ستاسو انګلیش هم ډېر زیات سټرانګ شي.